أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم. درود شریف ہوئی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. سلور مباحث تخیل کوئی تحتی لفظی ترجمہ دے آیاتونو ترکیب دے آیاتونو غرض دا علامہ سیوطی تعلیقات کے سوالات و جوابات. اول تحتی لفظی ترجمے تو گو رہے وَإِذْ قَالَ مُوسَى یاد کا وقت چویلیو موسیٰ علیہ السلام لقومی قوم ددتا یا قومی زما قوما انکم ظلمتم انفسکم یقیناً تاسو ظلم کڑے خپل زاننو سرا باتخاذکم العجلا پنیول استاسو سخیل را بخدایتو فتوبو پستوبو باسی لاباریکم ربستاسو تا فقتلو نو وجنی انفسکم زانن استاسو ذالکم دا قتل خیر لکم ورد تاستا اند باریکم پنیز درفستاسو کچری تاس توبوستا پتا بالیکم اللہ برجو کی پتاسو انہو یقینا دا اللہ هو التواب توب قبل ان کے دیر رحیم و مہربان. وَإِذْ قُلْتُمْ باوکی چتاسوی لیا موسیٰ اے موسیٰ لن نؤمن لک ہرگز ایمان نہ روڑو منگ پتا ہرگز منگ تصدیق نہ کوستا حتی نر اللہ تردی چمنگ اللہ گورو جہرتن پتا سے حال کی چخکت کارکتن کیو منگا دلرا فَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَنِوَلَيْ تَاسُوا تَنْدَرْ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ تَاسُوا بَلْتَقَتَلْ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ بِيَا مُغْرَا جُوَنْدِ کڑے من بعد موتکم رستت مرکستاسونا لعلکم دید پارا تشکرون چتاسو سمانت نعمت شکر باسائی. وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ منصور کفتا سور ازوان زلنا من نازل کا علیکم فتاسو المن والسلوى ترنجبین و مرزان من در طویل کلو خری من طیبات ما دا پاک وغسیزننا رزقناکم چی من تاسو تدر کری. وما ظلمونا حقوی ظلم نو کڑے من سرا ولیکن کانو لیکن وانفسهم پقبلو زانونو یظلمون ظلم کڑے ہو. دیم باس ترکیب تو گو رہی وہ ہر پہ تبی ضرب مضاف معباد تا قال پیل موسیٰ پائل پیل اولام جار قومی مضاف مضافری مجرور جاسا مجرور متعلق سے تر قال پول قال پیل سرد پائل و سرد متعلق نے جملے پیلی قول یا ہر پہ ندا قائم پر مقام دادو کے پیل و پائل خوم مضاف یا تا یا حسب شوی دا تخلیبا مضاف سرد مضافری مقبول دا ادوش پہل سر پہلے سر من جملہ پیریت ندا شو اور انکم ظلمتم دا مقصود بین ندا ان حرف دے دور میں سبب پہلو نکم اسم شو ظلمتم پہلو پائل انفسکم مضاف مضاف لے مپول شبا جار اتخاذ مصدر مضاف کم پائل تال حجر مپول اول شیلاحن مپول ثانی حضر اتخاذ مصدر سرد پائل او سرد دوڑ مفعولنا شب جملہ دا مجرور دا باش چار سے مجرور تعلق نشتر ظلمتم پوری ظلمتم فعل سرد پائل او سرد مفعول سرد متعلق نا دا خبر دے انہا شو انہا سرد اسم سرد دا جواب ندا شندا سرد جواب نا دا جملہ فعلیہ ندائیہ دا مقولہ دا قول شو چھ قال موسیٰ دا قول سرد مقولہ جملہ فعلیہ قولیہ شو پا سببیہ و عاطفہ و توبو پیل و پائل الہ بارئکم مضاف مضاف لے مجرور جا سے مجرور تعلق پر توبو پوری جملے پیلیہ فا تفسیریہ اختلو پیل و پائل انفسکم دا مضاف مضاف لے مفعول سے جملے پیلیہ ذالکم مبتدا شو خیرون سے غد اس میں تفصیل لکم جار و مجرور
متعلق دے تر خیرون پوری ان دا ظرف مضاف باریکم دا مضاف سر مضاف الیہ پہ اعتبار متعلق سر حال دے دا ضمیر نہ چکم خیرون کے خیرون سر دا متعلق دا چکم دے خبر شد سالکم دا پارم تراسا دا خبر نجم دے اسمیہ فتاب علیکم فا فسیحیت او تابا پیل زمین پکی متطرح پائل علیکم جار مجرد متعلق دے تابا پوری جملہ پیریا این حرف دے دورو مشبہ بالفعل نحوی اسم شہو زمیر بسر شد تواب و خبر اول دے رحیم خبر ثانی دے جملہ اسمیہ مصدرہ پہ نصب ای ضرب مضاف معباد تقل تم پیل او پائل جملہ پیلیا قول یا موسیٰ یا قائب بمقام دادو کی پہلو پال موسیٰ مفول جملہ پہلی ندائیہ شوا لنے ناسبہ نومنہ پہل ضمیر پکیائی پائل لکا جار مجھے مترشتر نومنہ پوری دا جملہ پہلیا دا جواب نیتا شنیدہ سرد جواب نا دا مقولہ دا قول جملہ پہلی قولیش حتی حرف غایہ نرا پہل ضمیر پکی مستطرح پائل اللہ مفول شو او جہرتن دا حال دے دا ضمیر نا چکم پا نرا کے دے نرا اللہ مجاہرین جہرتن پا مانا دا مجاہرین سرحال سر دا حال نا پائل جملے پیریا پار پیتب اخذت پیل کو میں مفول مقدم آسایتوی پائل جملے پیریا اور پیتب انت مبتدا تنظر پیل پائل جملے پیریا خبر شو سمہار پیتب باسنا پیل پائل کو مفول شو من جار بعد مضاف موتی کو مضاف ضرب مضاف مجرود من شجار سے مجرد تعلق مجرد باسنا جملے پیریا لعل ہر دے حکم اسم شو تشکرون جملے پیریا خبر شو وزللنا پیل پائل علیکم تر مجرد مترشتر زللنا پوری الغمام مفول دے زللنا جملہ پیری وانزلنا پیلو پائل علیکم جار مجرم متنجا انزلنا پر المن وصروا ماتو فلئی مفول دا انزلنا شا جملہ پیری کلو پیلو پائل من جار طیبات مضاف ما موصولا رزقنا پیلو پائل کم مفول جملہ پیری سیرہ دماش او آیت پاکی حضب دے ما رزقنا کم بھی موصول سر سیر مضافی طیبات مضاف سے مجرور دے من شجاع سے مجرور تعلق تر کلو پوری جملہ پیلیا وما ظلمونا وہ ہر پہ تمانا بیہ ظلمو پیل واوی پائل نائی مفول جملہ پیلیا ولیکن ہر پہ استدراک کانو پیل دپال ناقصہ واوی نا اسم شو انفس و مفول مقدم شد یزدیمونا یزدیمونا پیل سر دپائل و سر دمفول جملہ پیلیا خبر دا کانا شکانا سر اسم سر جملہ اسمیہ شو جملہ پیلیا شو ترکیب ورسے دے لکانو درم باس تعلیقات تو دسیوتی او غرزون ددتو گوری دے سوئی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ الَّذِينَ عَبَدُوا الْعِجْلَ دیسر غرز دا علامہ سیوتی بیان دا دے خبری کئی چی اضافت دا قوم ہی ضمیر دا آہدی دے طول قوم تے نو ویلی خاص قوم تے ویلی واکم خاص شو الَّذِينَ عَبَدُوا الْعِجْلَ قرینہ پیسہ دا کہ قرینہ پیدا دا طولو خود اس کی عبادت نو کرے باتخاذکم العجل الہن سر غرض اظہار دا مفولی ثانی دا اتخاذ دے او دفع دا سوال دار ہے چتا سے ظلم کرے چس خیب نیولے دے بسخی نیول سے گناہ دا ظلم دے الہن رویستا چس خیب نیولے دے بخدای توب سردام گناہ کرے دا پتوب الى بارکم خالقکم من عبادتی خالقکم کی اشارہ دے خبر دکھئی چھ باری پمانا دا خالق سر دے باری چاہتا ہوئی براء یا براءو بری باری چھتا سے پیدا کری بری من العیوب عیبونا در کے نشتا خصفا جسم در کرے باری دیتا ہوئی چھتا سے صفا پیدا کری من عبادتی چار مجرور تائی متعلق دے توبو پوری سنہ توبہ و باسائی دا عبادت تسخینہ فقتلو انفسکو ایلی یقتل البریو منکم المجرم دا دفع دا اعتراض دا خلاصہ دا اعتراض دا رزانو نمڑکائی زانو نووجنائی زان سو پوچ جواب دا دے مطلب دا دے چے یو رور دے بل رو وجنی یو خپلوان دے بل خپلوان وجنی سنگا بری من الزم دے مجرم بے زمبو وجنی نان پوس ندا مراد
ذالکم کی اشارہ القتل مشار لہی در ذکر کئی چاہا مصدر چا مفہوم دا فعل ندے فقتلون قتل کی اشارہ دا خیر لکن فوفقکم لفعل ذالک دا فوفقکم لفعل ذالک کی غرض سے دے اشارہ دی خبری تے کئی چی دا پتا با دا رستی جملہ چی کم دا پی عطب شید دی عطب پی سیش او دیتا اشاره دا چفا سببیه دا مسبب ورطراو سبب ورطراو باز دا توبی سبب چه ده ووفقکم لفعل ذالک اللہ تاستا دا دی کار توفیق در کده دی قتل وارسل علیکم صحابتا سودا او تور او ریزی راولی گلا دا دی وجن چه باز تاسی بازی ونو گوری نبیاو پیزر خوب کی حتی قتل منکم نو سبین الفا او یا ذرا کسان پا کمڑش تری ورکڑی کله چې کوم بی ګناه و دا ګناه او تور او ازرالو پکې نه وتلو بس درځو ماري شروع ها بس ټس دی بس سرونه کټ کول دی پتو او موسی علیہ السلام هارون علیہ السلام په سجده پراته دی خدای بنی اسرائیل ختم ریز لري شو چې څوک مړو هغه شهیدان شو چې څوک جلدی پاتې شو داغي تر غازیانو ثواب ملوش بس خبر اخلاص پتاب علیکم اللہ پتا سے رجوع کرا قبیلہ توبتکم دا اللہ توبی دی کی اشارہ دی خبر کی توبی نسبت چی بندہ توچی پمانا دا رجوع سر من الزم اور نسبت دا تابہ چی اللہ تا توبی وچی پمانا دا قبول دا توبی سر قبیلہ توبتکم انہو توسقلتم یا موسیٰ لنو من دام کل ویلیو دی وقت ذکر کئی وقت خرجت مع موسیٰ تعتذروا الاللہ چتا سے عذر پیش کیا اللہ من عبادت العجل وسمیتم کلامہ دا اللہ خبر موردی اللہ ورطوی لرائے والا چتا توزر راکی دا غطا کوئی ترتا چور وست گڑی وڑی اللہ تعالیٰ ورطا احکامی والی داسی دوی گڑی وڑی شروع کرو مجھے اللہ بدستر کو نہیں لی در خبری نمان فخذتکم الصائقتو تندرونی ولی صائقت ستوئی الصیحتو چغی پمتو مڑشوئی صائقہ نارن تنزل من السماء توئی حغور توئی چید اسمان نراک بزی وانتم تنظرون ما حل بكم مفعول ده تنظرون ده سچ بتا سناظر ایدل آغتم قدر اشارہ کئی چھ مفعول حذف سم باسناکم احییناکم باسنا مراد حیات من بعد لعلکم تشکرون نعمتنا بذالکا نعمتنا کی اشارہ دی خبر تکی چھ مفعول ده تشکرون حذف وزللنا علیکم الغمام سترناکم من پٹ کڑی بے صحاب الرقیق منر میں وریازی سر یخا من حر الشمس ده گرمای دنور نه پیتی په وادی تیک کی گیر شو صحراوا وانزلنا علیکم فی المن من نازل کے بتا سبحانه پدا دی وادی تیک ترنجبین و سلوا مړزان من ستو هما ترنجبین تمن و سلوا ترنجبین و تیر السمانی و مړزان مرغان سمانی په تخفیف د میم سره دی والقصر ترنجبین دا سیشو دا وور پشان سپین شو خوک ورم پوری بنخطی ویوی ساده ارسلی حق و دا بخوری دا ورجو زخیره که بیانو چکب پاتی که دا بغورزه دا کار شبار تا نور رازی او دوی با بسیس زخیره کول شروع او مرزانو وخبور تا پخرات تلا پخطا یارا دا خوری مرزانم کل خوڑی دلکا خوڑی دی شهید غر جمالزان دی خړې دي تا خړې دي چا خړې لاسي چیتم خړې دي تا چیت خړې ها چا چې خړې دي رانی ولي چا چې رانی ولي پټو کې غلا سو چت بس ماته بیا راوړی دا مې مطلب د چې ما هیر نه کوي شهدګل خالص ما یو سو یو ماس په مخ کې مو پړل ډیر څه کلو من طیبات ما رزقناکم ولا تدخروا ذخیره کوي مخری فکفرن نعمت ودخروا فقطع منهم
وما ظلمونا بذلك دوی ظلم نو کړي په موږ باندې پدې ولکن کارن پوسم یظلمون لأن وبال علی ذکر ضرر د دې خو دوی تراجه شه دریم څلورم بحث ته وګورئ اعتراضات او جوابات اذ قال موسی لقومه قوم جمع ده د چا جمع ده مفرد د لفظ نه نشته ده امرؤون جمع ده د امرؤون صحیح شو قوم چاته وای هغه چاته وای چې یو مشر معلومي او هغه مشر د دې په امور قائم دي ته قوم قوم من يقوم بالمصالح موجود هغه ته قوم وای صحیح شو پښتانه اوس قوم نه دي ځکه من يقوم بالمصالح نشته من يقوم بالمصالح نشته دلته د پنجابیانو غلامان دي او بره چې کوم دی د پارسیوانانو غلامان من يقوم بالمصالح د پښتنو مستقل شته چاته معلومه ماته وفات او دا کم چې داوی کوي چې موږ داسې ټول درو د پښتنو مشر نشته د قوم ته د لغت په اعتبار سره قوم ځکه وایي چې من يقوم بالمصالح او مشترکاتو کې ټول سره شریک ډېر مشترکات امتیازات کمی او مشترکات زیات دي ته څه وایي دي ته قوم بلوچستان کې خود پښتنو مشر څه کنه محمد خان اچکزی حبیب الرحمن پښتانه ته منی کني منی غلام دے دلته چې کوم پښتون دی دا پښتنو مشر چې من يقوم بالمصالح وی هغه ته قوم وایي د قوم اطلاق په ذکرو کیږي یو قول دا ده صرف په ذکرو باندې اطلاق کیږي مذکرات خزي کې قوم نه دویم قول دا ده چې د قوم اطلاق په سړو خزو دواړو کیږي علوسی روح المانی کې وایي صحیح خبره ده چې د قوم اطلاق صرف په سړو کیږي ولی لانهم یقومون بالمصالح ځکه سړي په مصالح قائم دي خزه مصالح سپیجني خزه خود مصالح د پاره د ملک د مصالح او د وطن او د علاقې د مصالح د پاره خزه ودرې دي شي خزه ودرې دي شي د پاره دا دلته چوټونه ته ولاړه ولا بيزو غوت کتریم بيزوګای غوت دې دا اور ته جواب ورلېګل چې تسبیح او مصالح در لګم او زما خور او خور خلق په کور کې نه په کور مې کې نه ولي دا چې چوټونه کټې دي ورته جواب ورلېګل چې زما خوري او خور خلق په کور کې نه یو ګوره په کور مې کې نه ولي چوټونه مې در نه وګټل تاسو ورته ویلي شاید ګل قادي سیدګل خاري سے خپره تاسو په پوښتنه کې بنه شي په نه په قوم په خزه کې قومي کې نه نه علوسی روح المانی کې وایي صحیح خبردار چې خزو کې قوم نه قوم د سړو ده لانهم یقومون بالمصالح او خزي چې بکې دي تردل الباب پکې شامل دي سړو تابع دي صحیح ده د قوم تقصیر په ذکر کېږي په خزو نه کې په نساو نه کې دلته په توبو الی بارکم باندې به اعتراض وارد اعتراض دا ده چې توبو الی بارکم دا خو جمله انشائیه دا عطف ده په ظلمتم باندې انکم ظلمتم باندې عطف ده انشاء راغی په اخبار یو خدا رحمان تویر چې محققین مسلک دار چې عطف ده انشاء په اخبار جائز یو او دویمه خبره دا ده دویمه خبره دا ده
چې دا عتب د اخبار په انشاء نکیږي دا په کوم ځای کې عتب بالواو کې ګورئ دا قاعده د عتب بالفا کې نه ده صحیح ده دویم اعتراض به در باندې دا وارد شي چې مخکې خو الله وفرمایل کنه ګورئ مخکې آیت کې ثم عفونا عنکم ثم اتخذتم الرجل من بعد وانتم ظالمون ثم عفونا عنكم لعلكم تشكرون عفو وشو بیا ورته ولې وای چې په توبو عفو نه رسته خو توبه نه کړه یا رحمان ابو شي ورته بیا ولې وای په توبو جواب داده چاغه عفو وعفو من الذنب او دا عفو من العقوبت یو عفو د ګناه نه او یو عفو د سزا نه بیا آیت کې عفو د سزا ذکر کیږي توبه وباسئ چې سزا درته معاف شي وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً دی جهرتن ترکیب کې څه واقع شوی دا مصدر دی ګوره یا حال دی د فاعل د نران معنا بدا شي حتی نر الله زوی جهرتن حمل صحیح یا حتی نر الله جاهرین یا حتی نر الله مجاهرین او یاد ده چې دا حال ده د لفظ الله نه د مفعول نه معنا بدا شتا نر الله معاینتا حتا نر الله عیانا په داسې حال کې چې ښکاري ثم بعثناکم من بعد موتکم و سوال دار بیا میرا ژوندۍ کړی د مرګ نه وروسته ژوندۍ کېدل خو د مرګ نه وروسته یې نه من بعد موتکم صلوای جواب دار چې اشاره کوي دې خبره ده چې بعض کې مجاز نشته ګوري په حقیقت حمل ده من بعد موتکم کی اشاره دې خبره ده چې بعض په مجاز نه ده حمل ده حقیقت ده کلوا من طیبات ما رزقناکم سوال دی ما در باندې دا نعمتونه کړی دی او خورای دا خورای چاته خطاب دی دا نور خطابات هم موجودین ته دی په زمانه د نبی علیہ السلام کې دا کلو موجودین ته دی نو دا جواب کړو وقلنا دا مقوله ده د قول محذوفه منګه هغوی ته ویلی چې کلو من طیبات ما رزقناکم دی وما ظلمونا کی ګوري خلق غلطی کی وما ظلمونا معنا څنګه ده هغوی موږ سره ظلم نه دی کړی خلق دې وایي موږ هغوی سره ظلم نه دی کړی ولیکن انفسهم یظلمون ځانونه ظلم کړی نه ظلمونا کی دعوه فاعل دی او نه مفعول دی هغوی موږ سره ظلم نه دی کړی لیکن کان انفسهم یظلمون لیکن هغوی د ځانونو سره ظلم کړی درود شریف وایي اللهم صل علی